آیت دا قرآن شریف نازل شو لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون کامل اعلا قیمتی نیکی بدتا الا ملاویگی الا بحاصلے چی کم شے دے خوخی دا اللہ پلازار کے خرچ کے چی کم دے خوخی نا مون خو چی سوادے دے روڑے ویسو کے نخوری الا کہ دا بدا خدای پناما طالب لچرنی لور کا چی کم بیکار جامی دنا اوات پاتے شوے تکتا دام ورکولے شے خدا اللہ پنو حضور پاک فرمائی چی نوی جامع دے واچو لا غزال چالا خیراتی ورکا بعض خلق محتاجی زڑی تا محتاجی خوب پا دی نیت نا چیر زما و تو ضرورت نشتا نو زبا ساسم دریاب تا غرزم نے فقیر لبے ورکما نا زما و تشتا ضرورت خوما خدای نوی راکلا نو پرید و دا زڑب یو بل مسکین و مسافر لورکم آغی پور چی آغا جوڑا پا آغا سڑی باندے پرتائی رسول اللہ مبارک کوئی چی یو ٹکلام پا آغا پرتائی و تے نور واچو لے استا آغا یو ٹکلام پا آغا پرتائی آغی پور دے ثواب کے گے وجر دے صدقہ لیر خشے دے لیر خشے دے صدقہ و چی کم شے دے خواخی چی کم دے نی خواخا بنور کے نو چی دا آیت نازل شن ابو طلحہ رضی اللہ عنہ فوراً راغے صحابوں کے حکمالات تھی فوراً راغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا وی اللہ فرمائی چی آغی پورے تک کامل نیکی نشے گٹلے چی کم شے دے خوخی و بلے ورکے نو دا ما باغ دے بے رحا دیر علا باغ دے زعہاں یا رسول اللہ حیثو شئتا یا حیثو اراک اللہ چی کم دے دا خدای خولی دے بستا دا خدای پنم وقف او دا سے باغو چی جماعت تا بلکل مخامخ باغو نن سبا چی پا جماعت پا گیٹ پا 2223 نمبر گیٹ ورو دن نشے دا رنبے برجائی چلی دقا دے کے دا باغو او اعلاو بوی بخاری شریف کے رازی رسول اللہ مبارک بدے باغ تراتاو دا غیر بے اعلاو بس کلے نو چی وقف میں کدا اللہ پنو نو رسول اللہ مبارک پہ دومرا خوشحالا شو چی بخ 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 لکا من پختو کی وی واہ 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 ذالک رابحن او رائحن اوہو دا خو دیر زبردست مال دے دیر دا فیدے مال دے تالا بڑیر غٹا فیدہ در کی وی قد سمیتو ما قلتا ابو طلحہ چی تاسوئی موردل وی اجعلها فی فقرائی قاربی کا دا سیو کا جستا رشتہ داران غریبانان دی پاغی تقسیم کا دے وطاونوی چی نا دا سکے بچی خوارے نور معلوم ہے وہ دے ورطاونوی چی نم خیرات کا نا وی اخفل چی کم رشتہ داران دی غریبانانی پاغی کے تقسیم کا نو چی دا اگر کم رشتہ داران غریبانانو پاغی کے تقسیم کا فوراً صحابہ دا سیو میلمان رالل نو حضور پاک مبارک او فرمائل دان سر میلمان بوزے صحابو تیوے نو ابو طلحہ دان سر یو میلم بوزے نو چی سنگے بوتا خد تیوے دا خوراک شتا دا پیغمبر مبارک میلم میں روستے دے ماشاءاللہ لکہ استاز میلمی ہوتا ہوتا دا مال را کذی بوزم لوٹایو پی زخرو یا استاد پلار یا دا نکم میلمی ہوتا دا ما تا پریز زبا بوزم زو پی لوٹایو خرم پلار نکم ایسونا خوشحالے گی دا پیغمبر میلمه دی علا شاب سشتا خد وطوی سڑی سخونشتا لگا غند لوٹای در ما شمانو دا نور دشتا ما شمان اوگی دی وی دا سیوکا چی دا ما شمانو نوی میسی بیانا کی دا ما شمان دی ودکا وی غلاو او دا ڈوڑای با کی دی نو ڈوڑای خلقا دا یو کس در دنا نو کمونگ نخرو نو میلمه بوی تاسو ولی نخوره کمونگ و سر خرو نو میلمه باو کی پاتشی او میلمه سوک دے دا حضور پاک میلمه دے نو تب دا چلو کے چیزا بتاتے ویم دا ڈیور انا کم کی دا ٹھیک کا نو تب ورپاسے نو ڈیور با جوڑے نظر بے امڑا کے زبیم یخد ڈیور دے امڑا کرتا وی او خدا نبلیگی چل والبا سرو کو نو موتا با سر اسی گوت اخکتا کو او میلمه با موڑ کو دکا تیاره بای اگه زمانه که دا مخ او دا لیچو دا پردن و خلق بیو بل کرد دل دقا سی چه میلمه سنگ بوتو که نو او دوڑای که خو دلا یا خده دا دیو لگا برابر کا اچه ورا لگلی غندی پوکی ورکم لیکلا باته و لخکتا کلا خده دیو بلکا نبلیگی اللہ شاب بلکا ستوریه اکلده او خدرا زیره دا سی پتیاره که بخرو میلمه خورا دی باسی گوتے اڑلے او میلمہ خوڑا او میلمہ پہ پیشو چی دی دوارو غریبانانو اس او نخوڑل او حدیث کے راضی چی نارا خیٹا خزا خاوندو دشو
ناره خېټه ښځه خاوند اوده شو او میلمه موړ کړو میلمه راغی رسول الله مبارک ته الوی الله رسوله موږ سره خو ابوطلحه دا چل وکړو ام سلیم ښځه وه الله قرآن کې آیت نازل کو ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه صفت یې ولو کو چې په خپله اوږي دي خو په خپله نه خوري او بل مړی زه وایم چې زه دې موړ وي چې دا بل دې نار وي زه وایم چې زما بچو ته دې هر قسمه میوې پرتې وې قورمې دې پرتې وې او د ګاونډي بچې دې ناري پروا نشته دا ایمان نه دی دا کمزوري ایمان دی دا کمزوري مسلمانی ده کم چې الله له ورکې سي تاسو نه تپوس کوم صدقه لومبې الله لذي نو چې الله له ورکې نو ښه شی به ورکې که خراب به ورکې وایه جما په خیال خوله مو نه لقېږي الله لذي مخکې دا الله لاس ته دي نو چې الله لذي الله لاس ته دي نو سوې ډوډۍ که اعلی خشته ډوډۍ اعلی ډوډۍ الله به خوشحاله شي دې کې ثواب ډېر زیات دی قسم په خدای په دنیا کې هم فایده او قسم په خدای حدیث کې درته وایم چې په آخرت کې